د حج متعلق یو بل اهم مسله، یو سړی مالدار دی، الله پاک ولا پیسې ورکړي دي او دی حج لنشي تللی معذور دی، په خپلو لاسونو معذور دی، یوازې تللی نشي، بل کس بوزي خرچه نه پوره کیږي چې د دالته خدمت وکړي، یا دی بوډا دی، دی په کټ باندې پروت دی او دغه وخت کې د سره دومره مال دی چې دی دا ګڼي چې زه حج کولی شم، نو که دی په خپله نشي تللی نو دی د خپل ځان په ځای بل څوک حج لولیږي، دی ته حج بدل وی. دام جایز دی، خو چې کله هغه حج للیږي نو د دوو خبرو به خیال ساتي، یو به هغه له ښه ټیک ټاک برابر پیسې ورکړي، د تلو راتلو څومره خرچه چې د هغه کېږي هغه خرچه به وله برداشت کړي. دویم چې کله هغه ځي نو هغه ته به د خپل طرف نه حکم وکړي چې ګورې دا حج چې ته کې دا به ته زما د طرفه کې، نو هغه چې نیت کوي نو د حج په نیت کې به دا نیت وکړي چې دا حج زه د پلاني د طرفه کوم. بعضې وخت کې یو انسان مالداري خو حج ته پاتې شي، مرګ ته نږدې شي، دله پکار دي چې وصیت وکړي چې زه مړ شم، زما د مرګ نه وروسته یو بل نیک انسان هغه له پیسې ورکړي چې هغه زما د طرفه حج وکړي چې زما غاړه خلاصه شي. امید دی الله پاک به د دې سړي غاړه خلاصه کړي. یو سړی وفات شو او هغه مالدار خو حج یې نو کړی، بچو سره دا غم پیدا شو چې یاره زمونږ بابا باندې حج لازم و، هغه نه دی کړی، نو آیا دی به ګناهګاري؟ نو که وصیت یې کړي د ده د مال نه دی یو سړی ولیږي، خو که وصیت یې نه کړي د بچو په ذمه باندې لازم نه دی. البته بچی د پلار سره محبت کوي، نو خو خبره دا ده چې د هغه د غاړه خلاصولو دپاره په خپل خواهش ضروري پې نه ده، په خپله خوښه باندې یو کس د هغه د طرف نه حج له ولیږي نو دام حج بدل دی، د هغه وفات شوي سړي به پې غاړه خلاصه شي.